نو ما دا اسلام په دایره کې دند چلاولې دي اما لا دونه د قشته دي کنه زیم کزه سبا مو شم الله چې دو په پردی کپن کې خخي واجب خو نه داد زمونږ پاکستان زما پلار 1950 کې وعده کړی دی او زما په شناخت کارت کې 1948 عمر دی زه د پلار نه دوه کاله مشر یم نه په دې فیلډ کې زما زامن شته او نه زموږ په خاندان کې دا شی چا کړی دی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید درم تاسو ټول بخیر جنبا خدای او چرته ګمې الله مخات آباد او خوشاله ساته اگران کو تل کو نن چکم دل ما سرا تاسو پیج نه کی میرا وسته جې زما خواته نه ست دا غوی هوټل چکم دل راغله ما ویزټ بانی ازم په علاقہ من چکم دل دی هوټل جوړ کړه دے نو غختل می تاسو سرا د دې انټرویو م کما او د دې هوټل لګ ویزټ م کما السلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو ډیرا ډیرا مننه او ګرانو کتونکو تا چې چرتم پښتانه رونی اغه ته زړه خپل طرف پس تړمشي ورکلې و او خاط او آباد دی وسی خو لاولنه خبر بداو کوم چې دا شو بز ما ډیر زمانہ چلو خو ما پخپل دایره کې لکه خپل کم چې ما خپل کم هنر دغه کړي نو ما د اسلام په دایره کې دند چلو لیدې لکه داسې یو ورځ یو ځای کې شو کوله یو پنجابی جینه و نو هغه د پښتنو ښځو پورې ټوخې کولې چې پښتانه ښځې چې دی میک اپ نه پیژنې او شونډې نسرې کوي او سترګې نه تورې او ببر سر او لوی لوی جامې اچي او ډېر ګډه وډه لګیا وه یا مایک مې تراخ کړ او خولې ته مې نه مې د پردي شال نه دا خپل شړی خدا مې د سوري سفر نه شپه د جړی خدا او چې په مخېدار چې لاړې پرتې وي د هغې مخ نه دره بړکېړې ښه ده بس مې کې وکړو غریب والی نو ما په هر ډګر د خپلو پښتنو او د پښتو ژبې ډېر قدر عزت کړی اوس یې هم کوم چې سوره پورې زه ژوندې ما انشاءالله چې زما نه به داسې خبره ونه ځي چې ما به د پښتون د جامع یا د پښتنو سپکاوی کړی وي دا په ما ډېر درانه دي په ما ډېر زیات ګران دي او سونه ملکونو ته جزه تلې ما نو عمدې پښتنو بوتلې ما پرکې په دوبۍ کې زموږ یو هوټل مو زما نه خو لکه چا جوړ کړو زما په نوم مې جوړ کړو مالا به تنخواه راکوله نو د هغې مخې ته چمنو په هغې کې ناست مو یو عربي راغې راسره کېناست عربي راسره کېناست د هلیکاپټر داسې ټیټ ټیټ روان و نو هغه عربي ما ته وایي په عربۍ کې چې هزه هلیکاپټر پاکستان موجود وای دا لکه پاکستان کې شته مې خوار شي مونږ پهلته ټیکسي کوو تراشه مې مونږ په پاکستان کې د موټر سایکل او سوزا کو انجنې په واکړه تاسو سره پورې د پښتنو جامې ځان له جوړې نکړې او دا سه آزاد خو مې پانه سو دا راته وایي چې لکه مطلب تاسو څنګه پته ولګېږي چې مطلب په ما کې هم داسې یو مزایه او دغه موجود دی کنه تاسو رقم وخت نه پته ولګېږي دا ډېر ماشوموالي نه زه تقریبا د پینځم نه د دې شیش آغاز ما کړی دی او بیا به ما ته هلته کې په کلي کې اسکولونو برا چوټي شو هر میاشت په ما هغوی ته یو مزاحیه پروګرام کو مزاحیه شاعري به مې وته کوله او بس هغې نه ورو خبره لاړه لکه مونږ خو شکر چې څنګه تاسو پښتانی داسې مونږ هم نه یو خو درنې کورنې پښتنو سره واسطه ده هغې سره چې دی مونږ په هغې کې پیدا شوي نه په دې فیلډ کې زما زامن شته او نه زموږ په خاندان کې دا شی چا کړی دی نه تاسو په زامنو کې تاسو زامن دي زما شپږ زامن په دې کې داسې یو ځم تاسو نشته چې مطلب تاسو دا پن نټینګ همدغه دې موجود دي کنه ته دې دا تپوس کوي تاسو خو دې پلار یو لتی په ما ته وایي نور دی ولا نه نه بل لتی په ور دی نه په زما شعرونه ور دی زما شعرونه سه بل بل شان دي او نه بد خونه غني مطلب چې لکه مطلب تاسو نه راغلی انټرویو کوم یا تاسو تر څو تصویرونه غوږی تاسو دا خبرې کوي قار خو نه ور دي څه کور نه څه قار ولا څه ور شي هغه ته پته ده چې بس اوس دې په دې شیز کې مشهور شوی دی غریبانان ګوري هغوی ماته ګوري داسې د دوی نه هم خلکو ته پوسونه وکړو خو هغوی هغوی به تطالب نه بې هم نه دي ویلې یاره یا مال لطیفه راځي یا شعر راځي لکه زما برته بل یو شعر وایم وایي د لیلا به پوره یو درجن بچی وو د لیلا به پوره یو درجن بچی وو حکم مجنون پیدا شوی پاکستان کې او د غریبۍ کړې ښځې داسې زړې د غریبۍ کړې ښځې داسې زړې سړی ته خپله ښځه نیاخ کاری
خدا سے لطیفیش کابل جو سو کسان را مونگ تو وہی چھ ما تو وہی یہ رہی ہو تپوس نہ نکو او دا پن سوی والا دے مانا را کما ہے خجی وایا وی پہا حادثہ و مصیبت کے سفر رکھتے میں پ مزاق کی رہا تو ویم کا سیریس ہوئی نا مزاق کے میں حادثہ خدا جی وہ سڑی داغا خز پہ ایکسیڈنٹ کے مرش و حادثہ نا اور شکور تھا جو اندھیرا لبیا مصیبت تھی کہنا داس یو سڑے وہ پلے خز دے ٹھے لفون کو وہی تو کم جا گئے وہ تخوار کور مانزل تیارے کو ما نو بیا وہ تاخذ ہوئے تو کم جائے تو وہ تما سر تسپے لاس کے تاپ سے شاہ تو بازار کے روانے ماں لطیفہ جوڑا ول شعر جوڑے گی تپ جوڑے گی لیکن مختلف قسم شاعران جی کا نا او ہر شاعر پخپل پل دے باندھے خد رون دے ہو لیکن اس پر تضد عمر پر شاعران کیوں ہم لکھا رحمان بابا تو گورا یو دیوانہ یو لیوانے ساڑے اگر علم نو کرے وہ شاعری والا خدا دسی دغور کرا چنن سبا علماء و جماعتوں کے داغ پر شاعرہ باندھے مسئلے کئی اور داغ نما وہ لکھے گی در تو ہے چیتا سو خبر گڑی جاتی چوتا سو سو ملکوں نے تقریباً قتل ہی پر زندگی کی پر زندگی کے خدا سے بیا بار بار ہم ڈیر تلے مکانا ہاں یہ عمل تخوزو یا حوزے لکہ دوبے کے ماں وقت ڈیر رو لے دے سعودی عرب دارا باندھے خدے کا تلے حجرہ باندھے خدے کر دے عمرے میں خود ماشاءاللہ نہ ہم عمرے میں کر دی دے پختنوزو دیر زین اتر دا سے راکل ملیشیا شوا تائیلینڈ شو برنائی شوا عمان شو او پدوبے کے میں لگاتار یوشپک کا لطیر شیوی دی اور عجیبا کو ندا تو زموں گا پاکستان لما پلار 1950 کے وعدہ کر دی اور زماں پر شناخت کار کے 1948 عمر دی زدہ پلار ندبک عالم مشر زماں کور والا چدا ازمان پینزل لسکا لکشر دا اور زم پر شناخت کار کے مانا نور لسکا عالم مشر دا تو ایک دا مانیا کرے دا او دغس یو ځل دغه ته چا بوتلو یو پروګرام نه دیتی مرګرې ته نا یو پکې د خوشحالۍ نه یو پو دنداسه را کړم ما ولې واپس ورکړه میراث کاکا جی په خیر کې دی ختونکو ته وایو د دې چینل سبسکرایب کړئ بس اسوک دا پروګرام ګورې نو بس دا تاسو یو بل ته ورسوي سبسکرایب کړئ او بس ماتم دواګانې کوي بیمار میراث کاکا جی لپاره سپیشل دواګانې کوي ځکه چې مالې د انټرویو هم نه راکول دی چې زګه خبرې به موټ کې نه هم تاسو به کتای شي بهر حال په کیمرا باندې لګی شي مسکا وکړه او ډیر شکریہ تا کوم تاسو د ټیم درا کولو یو جهان مننه مشکور مې تمام پښتنو ته کتون کو ته زړه خپل طرفا کمانه په خبرو اترو کې سره تیرا غلطی شي دا غیب بخنه غواړم او خاط آباد او خوشاله اوسه والسلام ها څنګه چې تاسو زموږ سره اج ته بوګتو دا چونکی بیمار هم دوی دومره علاقې ته راغلی او لول نمبر دوی لمغو ویلکم ورکو او د هغې نه پس بیا ما تاسو سره په سکرین پیچ باندې هم شیر کوو چې مطلب د دوی سپن دی دوی څه کار کوي دلته نغه موږ تاسو سره په شبانې کې خو د امید لرم چې دا ویډیو بس تاسو ډېر زیاته خوښ شوي لازم چې کوم دا ویډیو شیر کوي ما راکه اجازت چېرته کې هم یې خاص حفاظت ګل گلزار دی د الله پامان.